بسم الله الرحمن الرحیم. سبق نمبر 6. پروت زیر. پروت زیر تا پرون ما ویلو پروت زیر دی کږي کرښې ته دی پرتی کرښې ته چې د ټکي هر د حرف لاندې راشي ته به زیر ویل کېږي. څه ورته ویل کېږي؟ زیر ورته ویل کېږي. او که د حرف د پاسه راشي زبر ورته ویل کېږي. که دغه شان نښه د حرف د پاسه راشي زبر ورته ویل کېږي. او که دغه شان کاږه کرښه پرته کرښه د حرف د لاندې راشي زیر به ورته ویل کېږي. دې نښې ته پروت زیر ویلی شي. پروت زیر همیشه د پاره د حرف د لاندې وي. د کم حرف لاندې چې پروت زیر وي خوله او آواز به پرې ښکته کوو. خوله او آواز به پرې ښکته کوو او راکاږو به نه. با زیر د دې جوړ دی او بي د دې روان دی. خو را خپل حد نه به زیات نه راکاږي. خپل حد نه به زیات نه راکاږي. د نیم یا برابر تاسو ما ویلو زبر د نیم الف برابر راښول کېږي. زیر د نیم یا برابر راښول کېږي. پیش د نیم واو برابر راښول کېږي. با زیر بي. با زیر بي. با زیر بي. خوله او آواز به پرې ښکته کوو. همزه زیر ای. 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 با زیر بی. با زیر بی. مجهول بنوي. با زیر بی. تا زیر تی دا مجهول دی. با زیر بی. معروف په ادا کول کېږي. با زیر بی. با زیر بی. تا زیر تی. تا زیر تی. ز خپل حد نه زیات نه راښول کېږي. تا زیر تی. تا زیر تی. سا زیر سی. سا زیر سی. سا زیر سی. سا زیر سی. جیم زیر جی. جیم زیر جی. جیم زیر جی. جیم زیر جی. حا زیر حی. حا زیر حی. حا زیر حی. حا زیر حی. خا زیر خی. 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 دال زیر دی. دال زیر دی. ذال زیر ذی. ذال زیر ذی. را زیر ری. را زیر ری. را زیر ری. را زیر ری. زا زیر زی. زا زیر زی. زا زیر زی. زا زیر زی. سین زیر سی. سین زیر سی. شین زیر شی. شین زیر شی. صاد زیر سی. صاد زیر سی. صاد زیر سی. صاد زیر سی. ضاد زیر دی. ضاد زیر دی. طا زیر طی. طا زیر طی. طا زیر طی. طا زیر طی. ظا زیر ضی. وا زیر وی. ظا زیر ضی. وا زیر وی. عین زیر عی. عین زیر عی. عین زیر عی. عین زیر عی. غین زیر غی. غین زیر غی. غین زیر غی. غین زیر غی. فا زیر فی. فا زیر فی. فا زیر فی. فا زیر فی. قاف زیر قی. قاف زیر قی. قاف زیر قی. قاف زیر قی. کاف زیر کی. کاف زیر کی. کاف زیر کی. کاف زیر کی. لام زیر لی. لام زیر لی. میم زیر می. میم زیر می. تا تمای په میم کې چې دا کومه یا ده په دې کې به پوهې ته آواز نه بوتللی کېږي. په میم او نون کې چې کوم یا او واو دي کې به پوهې ته آواز نه بوتللی کېږي. یو خو میم او نون کې خپله پوهې ته آواز دي غیر اختیاري. هغې ته د میم او نون خپله غونه ده.
هغې کې ځي هغه نه یادومه کوم چې په دا یا ده پکې په دې یا کې به اواز نه بدلېږي میم دا پوست اواز نه بدلې کېږي میم زیر می خولې نه به سیده اواز راوباسلی کېږي نون زیر نی نون زیر نی که خیال دې کړی پوست اواز شي دا پوست بنګېږي شانتې نون زیر نی نون زیر نی واو زیر وی واو زیر وی ها زیر هی ها زیر هی حمزه زیر ای حمزه زیر ای یا زیر یی یا زیر ی مشکل حروف څوارلس یې هغه دا دي تا زیر تی تا زیر تی طا زیر تی طا زیر تی طا زیر تی طا زیر تی ثا زیر ثی ثا زیر سی سین زیر سی سین زیر سی صاد زیر صی صاد زیر سی د ډاکوالي صفت په وجه باندې د سین نه جدا دي ذال زیر ذی ذال زیر ذی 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 نرم ویل کېږي ذال زیر ذی ذال زیر ذی زا زیر زی زا زیر زی ضاد زیر دوی ضاد زیر ضی ظا زیر ضی وا زیر ضی ظا زیر ضی وا زیر ضی حمزه زیر ای همزه زیر ای حمزه زیر ای همزه زیر ای عین زیر عی عین زیر ای ایم وای کنه عین وای درمیانه وای سره سخت بنه وای عین زیر عی عین زیر ای ها زیر هی ها زیر هی ها زیر هی ها زیر هی حا زیر حی ها زیر حی صفا به ها فا زیر فی فا زیر فی د پروت زیر مشق اوس د حرکت د زیر مشق کولی کېږي زبر پکې هم راغلی دی زیر پکې هم راغلی دی طا زبر طا طا زبر طا طا زبر طا طا زبر طا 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 د ټوله بڑا کولی کېږي طا طا فا زیر فی فا زیر فی طفی طافی طفی طافی قاف زبر قا قاف زبر قا طفیق طافق وقف وقف طفیق طافق فا زبر فا فا زبر فا لام زیر لی لام زیر لی فلی فلی میم زبر ما میم زبر ما میم زبر ما میم زبر ما فلم فلم وقف وقف فلم فلم عين زبر ع عين زبر ع ميم زير مي ميم زير مي عمي عمي لام زبر لا لام زبر لا عميل عمل وقف وقف عميل عمل د زیر په ادایګۍ باندې پوه شولې مجهول بنوي عامله مجهول دی عمل فلما توفيق دا مجهول دی عمل عمل عمي عمي لام زبر لا لام زبر لا عميل عمل وقف وقف عامل عمل په زیر کې به د یا بو پیدا کول کی په واو پیش کې به د واو بو پیدا کول کی په زبر کې به د الف بو پیدا کول کی سین زبر سا سين زبر سا میم زیر می ميم زير مي سمی سمي عین زبر ع عين زبر ع سميع سميع وقف وقف سمع سمع شين زبر شا شين زبر شا هازر هي هازر هي شهي شهي دال زبر دا دال زبر دا شهيد شهيد وقف وقف شهيد شهيد تا زبر تا تا زبر تا بازير بي بازير بي سشو تبي تبي تبي
عين زبر ع عين زبر ع تبيع تبيع وقف وقف تبيع تبيع ح زبر ح ح زبر ح فازر في فازر في حفي حفي ظا زبر ظا وزبر ضا حفيظ حفيظ وقف وقف حفيظ حفيظ كاف زبر ك كاف زبر ك لام زر لي لام زر لي كلي كلي ميم زبر ما ميم زبر ما كلمة كلمة وقف وقف كلم كلم عين زبر ع عين زبر ع ميم زرمي ميم زرمي عمي عمي يا زبر يا يا زبر يا عامية عمية وقف وقف عمي عمي ح زبر ح ح زبر ح ح زبر ح ح زبر ح صفا ولك ميم زرمي ميم زرمي حمي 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 لام زبر لا لام زبر لا حميلة حميلة وقف وقف حمل حمل عين زبر ع عين زبر ع هازره هازره عهي عهي دال زبر دا دال زبر دا عهد عهيدة وقف وقف عهد عهيدة واو زبر و واو زبر و سين زرسي سين زرسي وسي وسي عين زبر ع عين زبر ع وسيع وسيعة وقف وقف وسع وسع با زبر با با زبر با رازيري رازري بري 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 قاف زبر قا قاف زبرقة بريقة بريقة وقف وقف بريق بريقة همزة زبر همزة زبرأة ذال زيري ذال زر ذي أذي أذي نون زبرنا نون زبرنا أذينا أذنا وقف وقف أذين أذن نون زبرنا نون زبرنا كاف زيركي كاف زركي نكي نكي را زبرا را زبرة نكيرا نكيرة وقف وقف نكير نكر